Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum friends. په دې لیکچر کې موږ ایکسپلین کوو what is IP address and دا شنه د IP addresses مثلا کم کلاسز دي او ټول په دې لیکچر کې موږ ډیټیل 1 by 1 ایکسپلین کوو. د ټول مخکې موږ ګورو what is IP address. IP address a unique number given to every device in the network. څومره چې زموږ په کمپیوټر په انټرنیټ کې کمپیوټرز دي او دغه شنه د نیټورکس دي. د نیټورک سره مطلب ملټیپل کمپیوټر کنیکټډ دي د یو نیټورک سره زموږ ملټیپل نیټورکس په انټرنیټ کې. نو دا ته سپیسیفیک یو یونیک نمبر اساین کول چې د پرپس د لپاره چې د ډیوایس په انټرنیټ کې شي آیډنټیفای شي. A unique number given to every device and network. دا زموږ داسې یو یونیک نمبر ای پی ایډرس زموږ داسې یو یونیک نمبر چې په انټرنیټ کې هر یو ډیوایس سره اساین شوی. help computer to identify and communicate with each other. دا زموږ په کمپیوټر کې د دې کې مدد کوي چې دا سکی آیډنټیفای کی هر یو کمپیوټر او دا شنی کمیونیکیشن د یو بل سره وکړي چې هر یو کمپیوټر په انټرنیټ کې آیډنټیفای کی او دا غي د لپاره سکی آیډنټیفیکیشن وکړي. لکه څنګه چې مطلب زموږ په یو سیټ کې یو غلې وي ټیک ده او په دغه سیټ کې په یو غلې کې مختلف کورونه او د هر یو کور ځان نمبر نو دغه شنی د نیټورک هم زموږ سره داسې یو اگزامپل دی چې د نیټورک مطلب د یو غلې دی او دغه شنی دی د هوم نمبر مطلب د کورونو چې کوم نمبر هغه مثال د آی پی ایډرس دی. نو آی پی ایډرس په تور باندې چیرته دی یو سپیسیفیک ځای ته ځي ډیټا مطلب یو خاص کمپیوټر دی کم کمپیوټر چې ضروري میډ اپ فور نمبرز و زموږ د آی پی ایډرس چې دی زموږ په فور نمبر باندې مشتمل دی او دغه شنی په فور نمبر باندې مشتمل 02255 مطلب دا زموږ یو کم اوکټیټ چې کم نمبر چې د دې رینج د 01255 پورې. ایگزامپل زه تاسو له آی پی ایډرس ایگزامپل درکوم. دا زموږ یو آی پی ایډرس د کلاس بی آی پی ایډرس دی زموږ سره. نو دا زموږ یو ټایپ دی د آی پی ایډرس. په ریل لایف کې زموږ ایگزامپل شو فار ایگزامپل یور هوم وای فای راوټر ګیون آی پی ټو فون لیپټاپ ایټسټرا. چې کله په کورونو کې موږ د یو خاص وای فای راوټر سره کنیکټ شو نو موږ له یو خاص آی پی راکړل شي. نو داغه سي زموږ د کمپیوټر آیډنټیفیکیشن چې د کم پترو باندې زموږ کمپیوټر سره کوي خپل ځان په نیټورک کې آیډنټیفای کوي ٹھیک ده. یا زموږ سره دا زموږ سره یو کمپلیټ ایگزامپل یو کمپلیټ ایکسپلینیشن اف د آی پی ایډرس. آی پی ایډرس زموږ یونیک نمبر زموږ سره کمپیوټر آیډنټیفای کوي په نیټورک کې او دغه شنه په فون نمبر باندې مشتمل او دا زموږ ایگزامپل او دغه د دې انډ علاوه زموږ په کورونو کې چې کوم راوټر هغه زموږ سره کوي هر یو سیستم له یو سپیسیفیک آی پی ورکوي ٹھیک ده. Next static was dynamic IP address زموږ example دی. نو static څه مطلب never change used by server CCTV printer. static مطلب دا چې دا یو داسې IP چې دا IP address نه چینج کیږي. دا زموږ استعمالېږي CCTV کیمرا استعمالي پرنټر استعمالي ټیک ده او دغه شانی سرور استعمالي. دا سي static IP زموږ never changeable او دا سي خاص devices دي. dynamic IP د سي جاوز زموږ changeable change each time you connect given by SP or router. زموږ په هر یو ټیم کې سکی چینج کیږي. فار ایگزامپل چې موږ کنیکټ شو یا زموږ سره کوم SP چې یا راوټر چې استعمال کړی شي. ایگزامپل static 203.99.44.110 دا یو static IP دا ټیک دا مطلب چې دا نه چینج کیږي کوپرس کړه یو ډیوایس ته اسنشیل چې دا بس دا ډیوایس په ټول مرده باري. ایگزامپل ډاینامیک زموږ سره چې کوم IP دا هوم انټرنیټ IP ډاینامیک IP دي چې ګوره دا زموږ سره چینج کیږي کوپرس کړه دا نیټورک سره ډسکنیکشن زما د IP چاته اسنشیل بل ډیوایس ته اسنشیل دا سي زموږ سره ډاینامیک چینجیبل او static چینجیبل نه. نیکسٹ زموږ سره باینری اینڈ ډیسیمل ان آی پی ګوره زموږ آی پی ایډرس په باینری کې هم ریپرزنټ کیږي او په ډیسیمل کې هم دا زموږ سره ډیسیمل فارمیټ دی او دا زموږ سره باینری فارمیټ دی. کوپرس کړه دا باینری فارمیټ په ډیسیمل ته کنورټ کوو چې مطلب کنورټ کولای شو خو کمپیوټر زموږ سره انډرسټاند کوي باینری پام د آی پی ایډرس زموږ سره انډرسټاند کوو دا کم ډیسیمل پام چې help computer understand addresses was that binary سکی binary computer لا په understand کې مدد ورکړي ځکه چې موږ ته پته را سیستم ونډې سکی only and only identify کوي binary numbers. was next مثلا among the subnet mask basic و چې په subnet mask کې subnet mask basic په دې کې زموږ subnet mask شي subnet mask زموږ simple identify کوي network portion and host portion ٹھیک ده. which part is network and which part is host. دا زموږ مطلب 255.255.255.0 نو هغه دی نه .0 نو .0 څه شي انډیکیټ کوي host portion او دا شنه دا زموږ انډیکیټ کوي network portion. plus 3-part network portion and used to decide if a device are in the same network. بل دې موږ د subnet mask موږ دا خبر آیډنټیفای کوو چې زموږ مطلب څونه host portion دی او څونه network portion دی ٹھیک ده.
example دا زموږ سره example 192.168.10.1.5 and 192.10.1.10 دا زموږ سره سیم نیټورک دی ٹھیک ده زموږ سره مطلب سیم نیټورک سب نیټ ماسک به هم زموږ سره سیم ټو سیم سیمی ٹھیک ده مطلب آی پی خو زموږ سره چینج ده خو زموږ سره نیټورک چې دی سیم ده نو سب نیټ ماسک به هم زموږ سره سیم ټیک ده ځکه چې موږ دوه اپډیټ نه پته ولګي دا دغه شین د ریسټ مطلب باقي چې اپډیټ دی نه پته ولګي دا مطلب دا 20 نمبر ډیوایس دی دا 5 نمبر ډیوایس دی ها اوس ټول مخکې موږ وایو کلاس اے آی پی ایډرس ان شاء الله په داسې دا چې مطلب په دې لیکچر کې موږ کمپلیټلی کور نه کوو آی پی ایډرسز کلاسز نو که څومره کېدی په دې ایټلیسټ 2 to 3 کلاس په دې کې ایکسپلین کوو اګین پس مطلب کلاس سی اینڈ کلاس डी چې ده په نیکسټ لیکچر کې ان شاء الله په کمینګ لیکچر کې موږ به ایکسپلین کوو ټول مخکې کلاس اے آی پی ایډرس نو کلاس اے آی پی ایډرس چې دی زموږ سره ټول نه لارجسټ نیټورک دی او ټول نه زیات ډیوایسز چې دی زموږ سره ځای کې په کلاس اے کې په دې رینج زموږ سره 1.1.1.2.6 مطلب 126 پورې دی زموږ سره رینج دی د ډیپارټ سب نیټ ماسک د زموږ سره راځي د سب نیټ ماسک سب نیټ ماسک تاسو نو چې د لیک زموږ سره نیټورک پورشن اینڈ هوست پورشن آئیډینټیفای کیږي فار ایگزامپل 255.0.0.0 255 زموږ سره انډیکیټ کوي نیټورک او باقي د څومره ډیوایس چې د زموږ سره انډیکیټ کوي host portion ٹھیک ده host مطلب چې څونه ډیوایسز کنیکټ دي د یو نیټورک سره نیټورک 1 اپډیټ پکې د host په ایگزامپل 3 اپډیټ ټیک ده نو مطلب په یو نیټورک کې څونه ډیوایس دیږي کوس په دې سره ګوره میکسیمم host په یو اپډیټ کې 255 تر رسي 255 نو کو پرس کې دا 33 د 0 په ځای باندې 255 موږ 3 پی ملټیپلای کو ټیک ده 3 پی 255.255 and again دغه شانی یو پیری بیا 255 نو موږ سره ورکو نه کوم هینس راځي نو دوه په دې نیټورک کې زموږ څه راځي هو مطلب د کې زموږ هوست راځي چې کوم یوزر دی چې کوم ډیوایسز کلاینټ وی ټیک ده او دا غینه علاوه زموږ ته پکې تاسو شي انډیکیټ کوي نیټورک زموږ سره راځي دا په کوم ځای کې استعمالي کی چې کوم ځای کې مطلب غټي سرور یا د علاوه مطلب لارج کمپنیز لکه فیسبوک امازون شو د نه ګوګل شو وغیرہ real life using internet service provider show very large company come ISP so provide them most of the time on Google show take the Facebook show YouTube show वगैरह example IP 10.20.30.40 دا زموږ سره یو کلاس A IP addresses دي 11. په مطلب ملټیپل IP موږ جوړولای شو په خپل باندې په دې کلاس کې چې زموږ سره موږ ته رینج معلومي او د غشن سبنیټ ماسک موږ معلومي ټیک ده next زموږ سره کلاس B IP addresses او څنګه زموږ سره کلاس A او د غشن کلاس B ده خو کلاس B چې زموږ سره میډیم سایز ده او کلاس A چې دی لارج سایز ده نو رینج د دې کوم رینج دی 128 نو د 192.991 پورې دی مطلب د 128 نو د 151 پورې دی شي رینج د کلاس B IP د دې ډیفالت سبنیټ ماسک چې دی سبنیټ ماسک 255.255 نو په دې کې مطلب د نیټورک پورشن دی او د پکې هوست پورشن دی نو په دې کې نیټورک پورشن زموږ سره زیات دی او هوست پورشن پکې زموږ سره کم دی مطلب د دې وجې دا چې میډیم نیټورک دی نیټورک 2 په دې کې دوه اپډیټ شي د نیټورک کې او دوه پکې د هوست اپډیټ دی ٹھیک ده نو کو پرس 255 ملټیپلای 255 موږ اگین یو بل سره ملټیپلای کوو نو یو خاص نمبر راځي ټیک ده او دا شان 255 مطلب نیټورک پورشن او هوست پورشن زموږ سره سیم ټو سیم دی په کلاس بی آی پی ایډرس کې پر ریل لایف یوز زموږ په کوم ځای کې په یونیورسيټي کې په لارج ارګنایزیشن کې کېږي د استعمال example IP زموږ سره example د کلاس بی آی پی ایډرس تاسو ولني اپډیټ ته ګورئ چې زموږ سره کوم ځای سٹارټینګ اخلي نو به تاسو ډیسایډ کوئ دا کلاس A په کوم ځای کې راځي ټیک ده د دې آی پی د ایډرس په کلاس کې کوم په کوم ځای کې راځي نو تاسو په خپل باندې آئیډینټیفای کوئ چې زموږ کوم نیټورک کوم ټایپ اف نیټورک دی اوکې نیکسټ زموږ سره کلاس D I کلاس C IP نو ګوره کلاس C زموږ سره most common IP address دی او د رینج دی 192 نو د 223 پورې دی د 119 نو د 223 پورې د زموږ سره کلاس B IP کلاس C IP ایډرس دی سبنیټ ماسک هم سره 255.255.255 په دې کې زموږ سره نیټورک پورشن زیات دی او هوست پورشن کې کم دی هوست پورشن په کاونه زموږ سره 255 دی ټیک ده 255 255 هوست پورشن دی مطلب په یو نیټورک کې زموږ سره اونلی 255 کلاینټ नेटवर्क 3 अपडेट होस्ट पर से 1 अपडेट रियल लाइफ यूज में पर होम इस कोर में इस्तेमाल की मतलब कोरिंग के संग इस्तेमाल किया मतलब यो ऑफिस में यो राउटर लगे वाले या मतलब यो कोटेशन नेटवर्क में सक्सेस करे बेसिको यो राउटर में लगे वाले राउटर पर में डीएचसीपी पत्र मारी हर यो डिवाइस सके आईपी वर्क यो डायनामिक आईपी वर्क ठीक है नो अगर रेंज सुने तो 255 पर examples में से 210.19.10.150 लाजम से एग्जांपल ले द क्लास सी आईपी मतलब कोरना की कम आईपी में इस्तेमाल हो या मतलब आईपी दामन को दाम
IP assign को मतलब यो डिवाइस में IP को